دغه ویډیو کې به زه تاسو ته در وخیم چې تاسو څنګه کولای شئ چې په خپل موبایل کې غلط ویب سایټونه بند کړئ. هو دوستانو، نن سبا هر څوک په خپل موبایل کې انټرنیټ استعمالوي، نو کچیر ستاسو کشران وي، کشر رور می وي یا کشر زوی می وي، کچیر هغه هم په خپل موبایل کې انټرنیټ استعمالوي، نو تاسو باید دغه سټینګ د هغوی په موبایل کې وکړي. نو کله ستاسو دغه سټینګ د هغوی په موبایل کې وکړي، نو بیا چې کله هم هغه ستاسو کشر په خپل موبایل کې غلط شی سرچ کړي، نو هغه ته به غلط شی نه راوړي، یعنی د هغه په موبایل کې به غلط شی بند شي. نو دوستانو، تاسو د ثواب په نیت باندې دغه ویډیو له خپلو دوستانو سره هم شیر کړئ. نو زه د ویډیو په طرف په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته دغه سټینګ در وخیم. نو ویډیو شروع کوو. نو دوستانو، تاسو براسي د هغه چا موبایل به درواخی، د چا په موبایل کې ستاسو غواړي غلط شان ور بند کړي، یعنی غلط ویب سایټونه ور بند کړي. نو کله ستاسو د هغه موبایل درواخلی، نو اوس به تاسو د هغه په موبایل کې و کروم براوزر ته راسي. دوستانو، کروم براوزر سي د په هر موبایل کې لزانه وي، نو تاسو به د هغه په موبایل کې و کروم براوزر ته راسي. نو کله چې تاسو کروم براوزر خلاص کړئ، سرچ ته براسي او په سرچ کې به تاسو ولیکئ www.google.com. دوستانو، www.google.com کله تاسو کې ولیکئ، نو دغه به تاسو سرچ کړئ. نو کله تاسو google.com کې سرچ کړئ، نو اوس به تاسو لاندې راسي. کله چې لاندې رالاس، ګورو دوستانو دلته لیکلی د سټینګ، په دغه سټینګ باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو کله چې تاسو په سټینګ باندې کلیک وکړئ، ګورو دوستانو له موږ سره اول اپشن ده د سرچ سټینګز په نامه، په دغه باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ دوستانو، اوس به دلته تاسو دوه سټینګ وکړئ. ګورو دلته دویم اپشن ده سیف سرچ فلټرز، په دې کې په دا اول اپشن باندې به صحیح نشان لګېدلی وي، تاسو به په دغه دویم اپشن باندې صحیح نشان ولګوئ. او دغه رقم په دا دریم ویډیو اپشن کې، په دریم اپشن به صحیح نشان لګېدلی وي، تاسو په دغه اول ډو ناټ آټو پلی په دغه باندې به صحیح نشان ولګوئ. دغه دوه سټینګ به تاسو د هغوی په موبایل کې وکړئ، او لاندې به راسي دغه سیو سلیکلی د دوستانو، په دغه سیو باندې به تاسو کلیک وکړئ او اوکې وکړئ. ګورو دوستانو، دغه سټینګ د هغوی په موبایل کې وسو، نو اوس کله هم هغه ستاسو ملګری وي، که ستاسو کشر وي، که ستاسو ورور وي، که هر څوک وي، نو سده غلط شی په خپل موبایل کې سرچ کړي، نو ده ته به غلط شی په خپل موبایل کې نه راوړي، نو د ده په موبایل کې به غلط شان بند شي. دغه رقم دوستانو، یوه بله خبره هم یاد ساتئ، که چیرې اوس د بل براوزر هم انسټال کړی وو، مثال د یو سی براوزر په خپل موبایل کې انسټال کړی وو، اوپیرا انسټال کړی وه، نو که هر براوزر انسټال کړی وو، نو بیا به تاسو راسئ د هغه په موبایل کې به هغه براوزر هم خلاص کړئ. ګورئ دلته اوس یو بل یو سی براوزر هم انسټال ده، نو دغه یو سی براوزر به تاسو د هغه په موبایل کې خلاص کړئ، یعنی بلکې هر براوزر د په خپل موبایل کې انسټال کړی وو، نو بیا به تاسو د هغه براوزر هم خلاص کړئ، او په هغه براوزر کې به ولیکئ www.google.com، یعنی د هغه په ابل براوزر کې به هم google.com خلاص کړئ، او لاندې به راسي او دغه سټینګ سلیکلی د دوستانو، په دغه سټینګز باندې به تاسو کلیک وکړئ، او دلته په دا اول اپشن سرچ سټینګز باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو بیا په دغه باندې کلیک وکړئ، ګوره بیا به راسئ دوستانو، دغه دوه سټینګ به تاسو د هغوی په موبایل کې وکړئ. دغه دویم اپشن باندې به تاسو نشان ولګوئ، او په دغه ویډیو کې به په دغه اول اپشن باندې تاسو صحیح نشان ولګوئ. کله چې دغه دوه سټینګ وکړئ، نو بیا به لاندې راسئ، ګوره سیو لیکلی ده، په دغه سیو کلیک وکړئ او آی نو وهئ. نو ګوره دغه سټینګ د هغه په دغه یو سی براوزر کې هم وسو، نو اوس کله هم په دغه براوزر کې هم هغه غلط شی سرچ کړي، نو هغه ته به غلط شیان نه راوړي. نو دوستانو، د ثواب په نیت باندې دغه ویډیو تاسو له خپلو دوستانو سره خامخا شیر کړئ، تر څو هغه هم د خپلو په کشرانو په موبایل کې دغه سټینګ وکړي. نو خالي په دغه براوزرانو کې تاسو دغه سټینګ وکړئ، نو بیا به هیڅکله هم ستاسو کشر نسي کولی چې په خپل موبایل کې غلط شی وګوري، چې غلط شی سرچ کړي ده ته به غلط شی نه راوړي. نو دوستانو، کمی ویډیو خوښه سوې وي، ویډیو له خپلو دوستانو سره خامخا شیر کړئ. نو ملاوی دوستانو، په نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې د خدای په امان.